غټ سټیډیم ما جوړ کړی دا په جوړ حسن دی اوس دا لوی اسپیټال زما په وخت کې جوړ شوی دی دا په دې کې دا ګرز ډیګری کالج واحد دی زمانه پس بیا دا د جنکو واحد ډیګری کالج زما په دور کې جوړ شوی دی دا های سکول نمبر 2 دا جیلونګ زما په دور کې جوړ شوی دی دا ډیګری کالج خار پوسټ ګریجویټ شو دا الګ تعلیم دا زما په دا کامرس کالج انټر و دا زما په وخت کې اپګریډ شو دا د انات کې ټیکنیکل کالج انټر و دا زما په وخت کې اپګریډ شو دغه سي نور تقریبا 2.5 سوا شنګل روډونه زما په وخت کې ما جوړ کړو 2.5 سوا هند پمپونه په دې کویانو ما لګولیو دا د مانو د دری بجلی ما کړی و دا پورې غړ برامپور دی دلته کې د برترس کې د غون برامپور بجلی ما کړی و د غر شموزی دا د سپری نواله د ګداماره پورې دا بجلی ما منزور کړی و دا زما په وخت کې شروع شوی و کتن کو تاسو ته په سکرین باندې یو ویډیو کلیپ ښکاری دا یو مشر دی کنه او اوډ غواړي جلسه د میټینګ دی په کلی کې او دې لګي دا وی کوي چې په لاسه کارونه ما کړی تاسو قتل کنه چې سکولونه یادوي بجلی یادوي او دا پکې وای چې 2.5 سوا روډونه ما جوړ کړی دي نن سبا چې کوم دی الیکشن روان دی او داسې خلک به تاسو ډېر ویني دا داوی به کوي خو پام ګورئ داسې خلکو نه ځان وساتئ دا خلک چې تاسو نه کله اوټ واخلي کنه بیا خپل اوټ خرڅ کړي خلو سره ملګري شي تاسو د مشر دا ډایلاګ لګورئ کنه هغې نه پس بیا سو خبرې کوو غټ سټیډیم ما جوړ کړی دا په دې کې چې باجوړ حسن دی اوس دا لوی اسپیټال زما په وخت کې جوړ شوی دی دا په دې کې دا ګرز ډیګری کالج واحد دی زمانه پس بیا دا د جنکو واحد ډیګری کالج زما په دور کې جوړ شوی دی دا های سکول نمبر 2 دا جیلونګ زما په دور کې جوړ شوی دی دا ډیګری کالج خار پوسټ ګریجویټ شو دا الګ تعلیم دا زما په دا کامرس کالج انټر و دا زما په وخت کې اپګریډ شو دا د انات کې ټیکنیکل کالج انټر و دا زما په وخت کې اپګریډ شو دا څه نور تقریبا 2.5 سوا شنګل روډونه زما په وخت کې ما جوړ کړی 2.5 سوا هند پمپونه په دې کویانو ما لګولیو دا د مانو د دری بجلی ما کړی و دا پورې غړ برامپور دی دلته کې د برترس کې د غون برامپور بجلی ما کړی و د غر شموزی دا د سپری نواله د ګداماره پورې دا بجلی ما منزور کړی و دا زما په وخت کې شروع شوی و او دته ان ګوینګ سکیم وي درې سوه 15 کالو کې بیا غا مکمل د ارنګ د ولی بجلی ما کړی و ولی یو پوره علاقه د پارنګ کې دلته وسوک ناشتي یعنی دا د عربونو روپوس کې مونږه دا الحمدلله ما 3.5 سوا سره په دې اسپیټال کې الکان په کلاس پور برتي کړو ته په کسان شوی می په قراندازي می کړو زما په وخت کې په 2004 کې 800 کسان په لیوي کې موږ برتي کړو یو روپۍ په دې وخت کې بس کېده شي ناسو می چې په 2004 کې کوم 800 لیوي برتي شوی و څوک دی و چې چانه په یو روپۍ ترې وایا یعنی زه د خدا خپل پاغه خپل سرزوري به ورته پاغه باندې د قوم حق موږ غوړو زه دا په داوه سوې ما چې زما په وخت کې په باجوړ کې بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو تاسو به د ویډیو کلیپ کتلې وې دا یو مشر دی غالبا چې د جمعیت اسلامي دی په باجوړ کې لګیا دی میټینګ دی یا سو جلسه د پای کې خبري کوي بلا شي کارونه دا یاد کې چې دا کارونه پکې ما کړی دي نو ډېر دروغ پکې ویلي دي چې دا و چې ما 2.5 سوا روډونه جوړ کړی دي 2.5 سوا روډونه ټول پاکستان کې نه جوړ شوی نو ته پکې څنګه جوړ کړی چې دا یو امینه ایم پی ای دی زمونږ امینه ایم پی ای خو چرته 15 کاله پس راشي او غم اور د پاره راشي نور خو کار ما راسم نه کوي کتون کو نن سبا چې کوم د الیکشن روان دی او خلک چې کوم د الیکشن تودریږي او دا داوی کوي چې نن سبا چې کوم د بلا شي امیدواران دي آزاد هم پکې دو پټین والا پکې دو جنازو لم راځي جنازې هم درنی وي ماشاءالله او دا واغان هم کیږي چې کال مخکې د کومړې شوی کنه اوس به دا واکیږي راځي بدرله خو غوړې د خلکو نه ځان اوساتي داخله چې کوم ستاسو نه اوټ واخلي کنه بیا خپل اوټ خرڅ کی خپل زمين خرڅ کی اتا صبح کتلې کنه چې کله ادم اعتماد په پاکستان کې کېدو د عمران خان خلاف نو بلا شي چې کوم پښتانو امینیزو زمنګ پورت باندې دوی مخ کې تلو او خپل زمين خرڅ کو پیسې واغستلې او د عمران خان حکومت ختم کو به چې کله د خلکو حکومت لغې د پیډیم والا چې دوی پیسې اغستې پکې کنه دوی پاکستان تبه برباد کو یا سره چې کوم نن سبا سیاست کوي او الیکشن روان دي د غننګ تاسو دوک کوي څوک برتوي چې مال دې اوټ رانه کونو موږ دینه کې څوک برتوي چې پلان کې دې اوټ ورنه کو جنت باندې ځل غننګ کې مختلف پیټوی پتا سو باندې لګي مختلف قسمه باندې بدی تاسو جوړي خود سوچ نه کار واخلي د سمج نه کار واخلي هغه چاله اوټ ورکه چې څوک تاسو په کار باندې راځي تاسو خدمت کوي کدا شانت نه لکه څنګه چې د مشر لګي دې اوس دا روزي پاسوي او لګي چې دنیا چې کم دې بس مارټینګ کړی دا اوس نور خلک چې کم دې سم نه کوي زه لګي ما تاسو به کار خلکو نه ځانو ساتي چې دا خلک درو وای کینی دی مشر چې کوم خبرې وکړي دا ټول دروغ دي دا په کې لیک کارم نه کړي صرف د خپل اور د پاره لګي زموږ ساده پښتانه دوکه کوي کتون کو دا ویډیو خامخا مخکې شریک کړي خلکو ته ورسیږي ډېره مهرباني